अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू मेहरान डिजाइन्स। उम्मीद है تاسو پریکټس په ډیر زیات خره روان وي. فوټوشاپ کې کافي ټولز مونږ ډیسکس کړی دی او مونږ په کې لګیا هم یو نن به مونږ یو نیکسٹ او یو ډیر امپورټنت ټول په ورته څه کوم څنګه چې په الستریټر کې ما تاسو ته ویلو چې پین ټول ډیر زیات لازمي ټول دی. تاسو په پین ټول باندې پریکټس ډیر وکړئ. د کشان څه تاسو ته وایم چې په فوټوشاپ کې پین ټول هم لازمي دی، خو وس چې مونږ کم ټول کو هغه نوم دی برش ټول. برش ټول هم ډیر زیات لازمي دی په فوټوشاپ کې. برش ټول باندې مونږه ډیفرنٹ افیکټس کریټ کولای شو، ډیفرنٹ پیټرنز په جوړولای شو، ډیفرنٹ بیک گراوندز په جوړولای شو. ټیک ده، نو برش ټول ډیر زیات لازمي دی. که تاسو برش ټول باندې هم دلته کې پریکټس وکړئ. الستریټر کې دلته ما ویلو برش ټول باندې دومره مونږ فوکس نه وکړی، ټیک ده، خو فوټوشاپ کې داغه برعکس به مونږ ډیر زیات بلکې ډیر زیات مونږ برش ټول چې کم دی هغه به یوز کوو، هغه باندې به کار کوو. نو تاسو برش ټول باندې تاسو پریکټس ډیر زیات لازمي دی. برش ټول که تاسو په خپل کیبورډ باندې بی پریس کړئ نو هم تاسو برش ټول ته بلاړ شئ. کیپ دا تاسو په کیبورډ باندې کوم بی دی، بی شارټ کی ده د برش ټول. برش ټول کې موږ سره د بیا د پنسل ټول دی، کلر ریپلیسمنٹ ټول دی، میکسر برش ټول دی. خو مونږه برش ټول ډیسکس کوو چې اکچولی برش ټول څه شی دی او برش ټول کار څه کوي. ټیک ده، څنګه چې تاسو برش ټول راواخلئ، زه ځان ته چونکې دا لیرز چې کوم دی لیرز پینل به ځان ته اوپن کړم چې تاسو ته هم دلته کې پته لګي. دا ما سره چونکې بیک گراوند لیر ده. اوس ما برش ټول راواغستو. برش ټول که تاسو راواخلئ، که تاسو په کیبورډ باندې کیپس لاک آن وي نو بیا به تاسو دا پلس نشان شو کېږي، چونکې دې ټایم کې زما په کیبورډ باندې کیپس لاک بټن چې کوم دغه آن ده، تاسو مهرباني کوئ دا کیپس لاک بټن بندوئ. ټیک ده، اوس دا که تاسو وګورئ دا چونکې برش دی، برش مینز برش ټول. زه به تاسو شورټ انټرو درکړم لکه څنګه چې تاسو خلک پینټینګ کوي یا وټ ایور چې کور کې چې کوم پینټینګ یا چونو ته ویل کېږي کنه، چې کوم هغه باندې چې کوم برش په برش باندې ورکوي دا ارسه کنه، نو دا اصل کې اومک برش دی. په دې باندې مونږ چې کوم دی ډیفرنٹ بیک گراوندز یا وټ ایور چې دی هغه مونږ کریټ کوو. ټیک ده، دې کې بیا تاسو سره کوم سب مینیو کې وګورئ، تاسو سره سیټینګز راشي. دلته کې تاسو دې باندې کلیک کړئ، سایز دی، هارډنس دی، دغه شانتي به ډیفرنٹ ټایپس دي. دا مونږ سره د برش ډیفرنٹ ټایپس دي. دغه شان چې کوم دی مونږ سره موډ دی، د اوپیسټی دا، د فلو دا، دغه شان سموثینګ دی. ون بای ون ډیسکس کوو چې دا څه کار کوي. ټیک ده، د برش چې کوم سایز دی هغه تاسو دې جنم کومولای شئ واکولای شئ. ګورئ وته دینه علاوه چې کوم دی که تاسو په خپل کیبورډ باندې چې کوم تاسو دا بریکټ کیز دي، دا بریکټ کیز نه دي، دا سکوير بریکټ کیز، نو که دا رائټ سکوير بریکټ تاسو وهئ نو سایز به سي واکېږي، او که تاسو دا لیفت سکوير بریکټ کلیک کوئ نو د سایز به څه کېږي، کمیږي، سي واکېږي. نو تاسو باندې ټرای وکړئ دا چې کوم دي تاسو سره تاسو په کیبورډ باندې چې کوم سکوير بریکټس دي، سکوير بریکټس نه هغه، نو که تاسو وګورئ نو په دې باندې تاسو د دې برش سایز کمولای شئ واکولای هم شئ. دې نه علاوه چې کوم تاسو دې نه هم د دې برش سایز کمولای شئ واکولای شئ. دغه شان د دې هارډنس د تاسو ډیسکس کوم چې هارډنس نه مراد دلته کې سره. ټیک ده، ها دلته کې که تاسو لیټ سپوز د دې برش د سایز د دومره کم او زه راشم داسې لاندې یو لاین راکاږم، نو ګورئ دا ما یو برش دی او زه لګیم پای باندې سمپل ما د ماوس خپله بټن نیولې ده او زه څه برشینګ کومه. که تاسو خیال وکړئ تاسو چې کوم برش کوئ د دې چې کوم کلر دی هغه څه ګرین شانته دی. دا ګرین که تاسو دلته کې په خپل فیل کې کم کلر وګورئ که نه، نو کم کلر چې تاسو دلته کې فورګراوند کې سلیکټ کړئ نو ستاسو برش چې کوم دی هغه به هم اکه کلر. لیټ سپوز که دا کلر زه دې نه ډبل کلیک کم او دا زه چینج کم، دا زه ریډ کم، ګورئ ورته دا ما ریډ کو. اوس به ما سره برش کم کلري ریډ وي. ځکه شانتي که دا فورګراوند کلر زه بلیک کم او بیا برش کو نو بیا ما سره کلر صحیح بلیک وي. دې ټایم کې تاسو ذهن کې سوال را پیدا کیږي، خو ما ته پته تاسو نه کوئ. ټیک ده، زه به درته وایم سوال دا دی چې آیا موږ چې دلته کې نوې کلر کله سلیکټ کوو، ټیک ده، لکه زه رالم دلته کې ما یو ریډ کلر سلیکټ کو او اوس دلته کې کوم، نو سر کوېسچن دا دی چې د کوم نوې کار چې موږ کوو خو موږ سره ټیک دا کلر راغلی، خو دا کم چې الریډي موږ کړی دی، لکه لیټ سپوز ما چې اوس دا شاته دا کم ګرین برش کړی دی، زه چېرته دې کلر زه چینج کوم نو هغه به زه څنګه کوم. ټیک ده، نو دا ډېر ښه کوېسچن دی، مخکې به زه تاسو ته ووایم چې دا به موږ څنګه کوو. تر دې دمه تاسو صرف او صرف دا وپېژنئ چې یاره برش ټول کار څنګه کوي. بیا د برش ټول موږ سایز هم تاسو وپېژندو چې یاره څنګه سایز د دې موږ کمولی شو، څنګه یې موږ د دې سایز چې کوم دی هغه سیوا کولی شو. ټیک ده، دغه شان چې کوم دی د دې ځینې هم تاسو د سایز مینج کولی شئ. ښه نیکسټ چې کوم دی هغه دی موږ سره هارډنس که تاسو وګورئ دې ټایم کې 0% دی، نو زه دې سل کوم، زه به دا خپل هر څه مکمل کلیر کړم کینوس. ټیک ده، او اوس به زه راشم د دې هارډنس لیټ سپوز زه د دې هارډنس سیوا کړم 100% یې کړم. اوس ګورو چې اوس څه کېږي.
نو ګورئ هارډنس چې کله سیوا شو نو څه چل وشو د برش د ایجز څه دي د هارډ شول که زه هارډنس کم او وس مطلب سموثنس سیوا شو هارډنس کم شو نو سموثنس سیوا شو کنه نو ګوره ایجز به بالکل ما سره سموث راځي ځکه چې هارډنس به کمی نو هارډنس څنګه څه ته وایي نو دا هم تاسو پریکټیکلی ولیدل چې کم هارډنس کمی هغه به سموثي او چې کم هارډنس چې کم دی هغه مونږ سره سیوای نو هغه به صحیح هغه ایجز چې کم دی هغه بالکل شارپ ټیک تا نو دی وجه تاسو هارډنس هم د دې ځینې کم دی مینج کولای شئ بیا به خپل کینواس چې کم دی کنټرول زد کم واپس به خالی کم دا شان نیکسټ کوم موږ سره راځي هغه راځي موږ سره اوپیسټي نه مراد چې کم دی د برش چې کم دا اوریجنل د برایټنس ته دا ده لکه دلته کې تاسو وګورئ اوپیسټي دا موږ سره 100% اوپیسټي دا ټیک تا زه اوس رالم په 100 اوپیسټي کې زه یو برش ما ډرا کوم تاسو وګورئ د دې اوپیسټي بالکل څه ده 100% تا که زه اوس د دې برش اوپیسټي لیټ سپوز 50% کم 50% کم ټیک تا نو ګورو چې اوس بس کېږي اوس ګوره دا چې اوپیسټي ډېر زیات کمه ده دغه شانتې که زه د اوپیسټي لیټ سپوز 17% کم نو هغه به ښه کموي که زه کم هم مطلب دا شو چې اوپیسټي هم تاسو پیژنئ مخکې هم مونږ السټریټر کې هم ډسکس کړې وه فوټوشاپ کې هم مونږ لږ ډسکس کړې وه بیا هم تاسو ولیدل چې یاره برش ټول کې هم اوپیسټي څه کار کوي دغه شان د دې فلو هم تاسو مینج کولی شئ مطلب د دې فلو چې کوم دا فلو څه ته وایي فلو دې ته وایي لکه څنګه چې تاسو فلو خو به تاسو پیژنئ دا اوبه چې کوم که تاسو اوبه واخلئ نو څنګه له پاسه نه چې اوبه لاندې را روانې دا ډېر زیات پریشر کې مطلب د دې فلو ټکي فلو ته ګورئ دلته کې په برش ټول کې د فلو مراد څه دی نو که تاسو ګورئ د دې فلو دلته کې 100% ته او زه به چل وکړم چې زه به د هارډنس هم لږ سیوا کړم نو ګورئ دا موږ سره د دې فلو څومره د 100% ته اوس که لیټ سپوز دا فلو چې کم دی دا زه 50% کم او زه اوس برش ټول روانم نو تاسو ته به اوس اندازه وشي چې یاره په دې فلو کې او په دې فلو کې څومره فرق دی دا ډېر زیات سلو را روان دی دا چې کم دی بالکل سیده لکه 100% فلو کې روان دی دغه شانتې که زه فلو ښه کم نو ګورئ دا برش ټول چې کم دی دې فلو به څه شي ښه به کمه شي ګورئ ورته دا 23% کې دی نو دې نه تاسو ته اندازه لګي چې یاره دا موږ سره 100% دی دا 50% دی دا موږ سره 23% دی فلو خبره کوو ټیک ده دا شان اوپیسټي وپیژنده فلو تاسو وپیژندله برش سایز هارډنس دا تاسو ته کلیر شول که دې پورسه کوېسچن تاسو بالکل کولی شئ نیکسټ چې کوم دی زه داسې کوم اوس په دې برش ټول کې چې زه برش ټول راخلم او څه برشز ډرا کوم خو چونکې دا مو سره بیک ګراوند لیر ده نو زه چل کوم زه یو نوی لیر به واخلم ځان له نیو لیر ما واغسته د څه دپاره په دې کې به زه برش کوم برش کلر به زه د فورګراوند کلر به زه چوز کوم لیټ سپوز وایم چې دلته کې زه ورکوم دا بلو کلر ستاسو ریډ خوښي خو زما بلو خوښي ټیک ده بیا په بلو کې زما چې کوم دی لیټ سپوز دا کلر سلیکټ کوم ټیک ده ښه اوس برش چې ما چې کوم برش راغسته دی نو ما دلته کې جنرال برشز ته که تاسو راشئ په دې کې سافټ برش دی هارډ برش دی دغه شان چې کوم دی بلهاشیه برشونه دي پکې سافټ راوند برش سایز دی سافټ راوند برش اوپیسټي او دا دنیا شي دغه شان ډرای میډیا برشز دي تاسو سره پای کې دا قسم برشز دي دا تاسو ځان لا چې کوم دی جوړولی هم شي ډاونلوډ کولی هم شي دغه شان که تاسو لاندې راشي ویټ میډیا برشز دي تاسو سره different types of brushes دي special effects brushes دي تاسو سره دغه شان زه یو عام برش که زه راواخلم تاسو دپاره لیټ سپوز د سافټ راوند برش ما راواغستو او زه د دې سایز لږ شانتې د خپل کیبورډ کوم سکویر براکټس دي د هغې نه ما دا سایز د دې لږ سیوا کو او زه داسې یو برش جوړ کوم ګورئ ورته دا ما یو برش ورکو داسې سیز ما چې کوم لاین دی یا تاسو ورته هر څه وایئ ما داسې یو لاین جوړ کو په برش ټول باندې نو که تاسو دلته خپل لیرز پینل ته وګورئ دلته کې هم تاسو سره په دې نیو لیر کې دلته کې دا برش څه شو جوړ شو ټیک ده ښه اوس د دې کلر بلو دی تاسو کوېسچن دا و چې سر د دې کلر خو بلو شو اوس زم چیر دا چې کوم ما الریډي بلو کلر ورکړی دی زم چې دا ریډ شي مطلب د دې برش دا کلر چینج شي ټیک ده نو هغې دپاره به تاسو داسې کوئ سمپل خبره ده چې دلته کې کلر سلیکټ کړئ فورګراوند کې لیټ سپوز اوس وایم چې دلته کې زه ورکوم د برش له ریډ کلر ما څه کو اوکې کو د هغې نه پس دلته کې به تاسو که دلته کې لیر له مونږ کلر ورکوو د کې تاسو ته مخکې هم ویلې وه چې الټ بیک سپیس به تاسو خپل کیبورډ باندې ونیسئ څه به ونیسئ الټ بیک سپیس څنګه چې الټ بیک سپیس تاسو ووایئ نو هغه څه کار کوي فورګراوند کې چې تاسو کوم کلر سلیکټ کړی هغه کلر هغه آرټ بورډ لور کوي نو هغه پورا آرټ بورډ تاسو ته ریډ کو زه خو پورا آرټ بورډ ریډ کول نه غواړم زه صرف چې کوم ما برش ورکړی دی صرف دا برش ریډ شي نو دې دپاره بیا تاسو دا لیر سلیکټ کړئ او د هغې نه پس دلته کې تاسو یو بټن ده
چې log transparent pixels نو log transparent pixels به تاسو وای چې دینه transparent pixels چې کوم دي مطلب دینه د outward دا چې کوم pixels دي دا بیک گراوند باندې نه log شي نو وس که تاسو په خپل کیبورډ باندې alt backspace وهاي alt backspace نو ګوره تاسو چې کوم برش ورکړو دا کې کلر څه شو هغه چینج شو ٹھیک ده نو امید دي تاسو اوس په دې هم پوه شئ چې رنګ به یو برش کلر څنګه چینج کوو یا که تاسو نیو برش کریټ کوئ څنګه به کریټ کوئ مطلب جوړوي به څنګه ټیک ده دغه شانته که زه تاسو ته دلته کې وایم چې ما سره دلته کې سپیشل برشز دي څه نو لیټ سپوز ما سره دلته کې که زه راشم دا دي ټیک ده په دې کې ما سره یو قسم له برش ده لیټ سپوز سپیشل برشز نه زه یو برش راوړم دا ټیک ده خو زه د سل کوم دا لیر به زه ډیلیټ کوم دا ما ډیلیټ کړه یو نوی لیر ما راواغستله او د دې برش سایز زه لږ شانتې زه سیوا کم نو ګوره ډېر ښکلی برش دی او که زه سمپلی دلته کې کلیک کوم نو ما سره څه کېږي یو ښکلی غوندې کې پیټرن څه کېږي جوړېږي نو تاسو څنګه ما وویل په برش ټول باندې موږ څه کوو ډفرنٹ بیک ګراونډز کریټ کوو پیټرنز کریټ کوو دا که تاسو وګورئ اوس چېرته تاسو لاټ سپوز یو بینر ډیزاین کوئ په هغې کې تاسو غواړئ زیرا کې داسې بلډي یا وټ ایور داسې څه تاسو وګورئ ډېر زبردست بیک ګراونډ موږ سره کریټ شو دا برش چې کوم دی دا کار کوي دغه شانتې ستاسو اسایمنټ دا شو وس چې تاسو برش ټول راواخلئ په برش ټول باندې چې کوم دی داسې ډفرنٹ دا برشز یوز کوئ دا د کلرز چینج کوي ټیک ته دا تاسو اسایمنټ ته دا تاسو وکئ او تاسو چې کله اسایمنټ وکئ نو تاسو په دې ویډیو په ډسکرپشن کې ما خپل د واتس اپ ګروپ لینک درکړی دی په هغه ګروپ کې به تاسو چې کوم دی د دې نه کوم پکچر دی هغه به وباسئ او هغه به راولېږئ تھینک یو سو مچ